وش قول امك قال لوي قال لاشات وقوالي انه حق ترفته تاوش الوس نودش في جروجيك بس تاوش سهيري وس اللوي وس وس هداية وركي كان اللي ريدي ها ومخ مخكي وسأل لو يشال لو ولي شات سكي هداية كي ده حق طرفت وش دا مسألة بيانيجي شي ده حق طرفت هداية أو ده جنة طرفت هداية ده داغ وقت پوري نكي كي جي سو پوري دي سختي ني تيري كري ده دي سم نكي لگا ده باس خفب خفب اندي واچه كنا چه بس ده سي پوس پوس دین بھئی و مزے بھئی او یا اللہ جنت الفردوس کے در رسول صلی اللہ علیہ وسلم گوانڈی میں کا نو سمر چیلے سڑی طلبی بیٹا گئی پشن کوششوں کئی کہنا نو جنت الفردوس غوارم دا پیغمبر گوانڈی تو غوارم دا عمل براتنے وے مولی صاحب دا کوشش براتنے وے دی کے خفا کیے گا خو امید وی اگر تے امیدون خوب وی اگر ساتھی امیدون سڑے دس سر ساتھی عمل سر ساتھی اگر عمل کتڑی رو مکی اگر کم تی ایسی دے امیدون سر ساتھا ام حسبتم ان تدخلوا الجنة ایتا سو گمان کوی چی داخل بشی جنتا دا استفهام دے خواہ تاسو دا گمان کوئی جی جنت تا بلار شی تا پوست او یا دا ام پا معنی دا بل سر دے بل حسبتم بلکہ تاسو خو گمانون کوئی جی تاسو بسط لار شی جنت تا ولما یأتکم مثل الذین خلو من قبلکم او حال دا چی تروس پوری ندی راغلی تاسو تا حال دا کسانو چی تیر شوی دی مخکستان سنا صبر اللہ وی صبر جنت تتلوالی صبرو که بتا خلا دا که پخانو پشن سختیم ندی راغلی تب دایسی بجنت تورنو جی ولی اویل سی چل شیعو مستهم البأساء والضراء رسيد لوغيتا تكلفنا دما لو تكلفنا دبدا مال كي وتم تكلفون رسيد لو بدن كي وتم تكلفون رسيد لو وزلزلوا او خزولي شويو پس سختو کی خوزو علی شیو اللہ وی سما زلزلے پی راگلے او حدیث کی در ازی پس ای حدیث کی در خباب ابن الارت رضی اللہ عنہ آغی ورز رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو یا رسول اللہ الا تدعو اللہ لنا اللہ تدعو مجھے پر سوال نکے چی مجھے دا فتح راکی او پا دی مشرکانم زور ورکی او دا قسقت میشے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ڈڑے لگولے اور روایت کی رضی رب پاسی دو غسشو وی ان من کان قبلکم کان احدهم یوضع المنشار علی مفرق رأسه فیخلص الى قدمیه لا يصرف ذالک عن دینه پو خانو کی خوی پا بازو باندی عرب ولا دا سر پا دی منز کی خو دا جسم بولد و ٹکڑی کو دا دین نبوانا اوڑی چا ویمشط بی امشاط الحدید ما بین لحمه و عظمه او بیا دا وسپنو پا منگزو بیتی دا گوخا منگز کرا دوکی بی اخکارشو لا یصرفه ذالک عن دینه خود دیخو بلد دین نوانا رو تا سمائن دا سختی رالی وزماتو ای دعا گانی اللہ نوانا پو خانو دیسی سختی تیری کری تھی او دا سختی بیر آگلی بی پس صحابه کرام ہو گانی او پا دیندار و خلقو بانی او منگا
الله دې زموږ په حال رحم وکړي. که مونځ د دولسو منټو نه څوارلسو ته واوړي زموږ طبیعت خراب وي، که درس د ګېنټې نه پاوبندي ته شي زموږ طبیعت خراب. او ایسی لګېدلې پوس قالین ښه مزیدار ښه ډډه لګېدلې ښه. او په کار کې د چا د ملا ډیسکونه خوځېدلي دي، د چا رګونه ګډوډ شوي دي، د چا څه بیماري او څه ورته راغلی او چا څه راغلی، خو بیا هم کم ګڼي، بیا هم کم ګڼي. او چې څومره ورته وې زور ورکه ورکوي، خو دا به ورته وې چې شوړه به دله درکوم، شوړه ورکوه دې دله خوب هم نه کوي. ځکه چې هلته د ده هغه څه چې میلاویږي ده ته په دې کار سره د هغې سره ډېره مینه ده. چا چې دین سره مینه وي نو الله وایي جنت ته تلل خو داسې نه کېږي، دا خو به سختې تېروي، امتحانات به تېروي. اوس زموږ دپاره څه امتحانات پاتې دي؟ خو دغه دي یو څو امتحانات، هغې کې مونږ چې دی نو فریادونه او شکایتونه او خپل صفتونه، څومره صفت چې مونږ د خپل ځان کوو، یاره که مونږ یو نو مونږ د زماني اولیاء الله یو، د زماني اولیاء الله. د غزو احزاب تذکیره چې کیږي په سوره احزاب کې، هلته الله د صحابه کرامو حال ذکر کړی دی. اذ جاؤوکم من فوقکم ومن اسفل منکم، کله چې کافران د بر طرف نه مرالو او د کوز طرف نه مرالو. واذ زاغت الابصار، او په هغه ورځ الله وی سترګې د صحابه کرامو کږې وږې شوې وې د حیرانتیا د لاسه. وبلغت القلوب الحناجر، او زړونه ډېر غم د لاسه مرو ته رارسېدلي. وتظنون بالله الظنون، قسما قسم ګمانونه په الله شروع شي. الله وي هنالك ابتلي المؤمنون، هغه ځکې په مؤمنانو باندې یو لوی ازمیښ راغلی. وزلزلوا زلزالا شديدا، الله وي په دې سخته کې مې سم جوړقولي و په هغه ورځ. الله وي مونږ چېرته شپې دوه رکعته تهجد وکړو، هغه هم خلکو ته دومره یاد کړو، دومره درس ته چېرته کینو یو په الله احسان ورواړو چې مونږ د الله کتاب ته ناسو. په مونږ خو سه امتحان هم نه دی راغلی، څه راغلي امتحانات؟ کومه سخته کې په تا زلزله راغلې ده؟ څه امتحان دی؟ معمولی که رزق لږ کم شي نو زموږ پر یادونه بیا واوره راشي. رزق شتي خو څه شو؟ لږ کم شو، بیا پر یادونو ته او چغو چغارو ته او دې ته بیا سوچ کوله. ګوره ته معمولی بیماری زموږ هر څه ګډوډ کړي، معمولی امتحان منگا گڑوڑ کی، خو جنت تا در سیدو لارم دقا دا چی تا پا امتحانونو کسی شی کامیاب شی، سخت با تیر کی نو یا بسط زی یا با جنت. او زکا حدیث کی رازی تا اس تا با یادی چی جنتی راوستی چی او جنت کی ولی یوغو پا اللہ ور کی نصب ہو شی سختی با تی توری یہ ریش تاکی دا سختی تیری کڑی دلتا را گلے. او جهنمی له چې یو غو پور کې هغه ټول نعمتونه او راحتونه به تېر شي، ځکه چې هغه سخته نه تېره کړې الله دین دپاره. نو دومره سخته په الله وي راغلي و پوخانو باندې، حتی یقول الرسول، تر دې چې وبه وي رسول. والذین آمنوا معه، او هغه کسانو چې ایمان یې راوړی و د هغه سره. متى نصر الله، کله به یې مرسته د الله. یعنی دعاګانی به شروع کړي چې یا الله څه وکړه مرسته راوړی، نه هغه امتحان به بی دومره اوږد شو. مؤمن خو هر وخت د الله مرسته غواړي، نه هغه پیغمبر به هم د الله مرسته غوښته، هغه مؤمنانو به هم د الله مرسته غوښته. بعض علما دي چې کله تفسیر سم اوږد کړي او دا دلته کړي او دا دې خو هېڅ اوږدولو ته ضرورت نشته. یو نیم عالم اسی عادت قصاصي اوږدې خبره دا واضحه دي، یعنی په هغوی دومره سخته راله چې پر یادونه چاته شروع کړو
اللاتا متى نصر الله؟ يا الله استاذ امرست بكل رازي ريو ولا معنى ده كلا يا الله زمان مرستك معنى ده ده ديك انكار نري چې ته زمان مرسته نه کې مطلب دا دی چې یا الله زما دا مرسته وکا زما امداد وکا جواب براغی الا ان نصر الله قریب خبر شي یقینا مرسته د الله نږدې ده نږدې ده دغه شان خلکو سره چې سختې تیره کړي اوس مخکې الله ووي چې په هغوی باندې دوه قسمه سخته راغلې وه څه مالي او بدني نو اوس د مال یوه مسله بیانوي البأسا او چې کله الله تا ته ووایي چې را مال لګوه دومره لګوه داسې لګوه دا هم امتحان دی دا هم څه دی امتحان يسألونك ماذا ينفقون تپوس کی دوی ستانه چې څه شی خرج کی دوی نو دا تپوس دي شي بعضو اثارو کې راځي چې عمر بن الجموح رضی الله عنه کړه وی یا رسول الله د سنه ولګو یعنی څه شی ولګو او په چا یې ولګو دا شي خسته سوالونه دا وو څه شی ولګو په چا یې ولګو معنا کم مال ولګو او په کوم خلکو یې ولګو نو جواب شو قل ما انفقتم من خير ويا اغتي تاسو خرج كويسا مال حلال نداولني سؤال جواب وشو چې د سنه خرج کو نو حلال مال حرام الله نقبل خير حلال پاک مال چالا فللوالدين والاقربين نو د پاره د مور او پلار او خپلوانو واليتامى او يتيمانانو والمساكين وابن السبيل او مسكينانو او مسافر دي مخکې دا قسمه الفاظ اگر اغلی ته وضاحتونه شي یعنی خرچه کې د حلال مال نه کوه په چا یې کوه په مور پلاری کوه په خپلوانو یې کوه په یتیمانانو یې کوه په مسکینانو یې کوه په مسافرو یې کوه اسی دینه به کومه خرچه مرادي زکات عام صدقه او زکات هم کیدی شي خو بعضو خلکو دپاره ځکه چې بعض خپلوان هغه دي چې ته هغوی له زکات نشي ورکولی وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم او هغه چې تاسو کوئ څه نیک عمل نو یقینا الله په هغې پوه دی تیزي دله درکوي چې راته چې څه لګې د الله په لار کې نو ښه مطمئن اوسه الله ته دې هر څه پته ده